د اسلامیا کالج یو زور طالب علم د تاریخي درسګاه سره خپل بیکچه مینه پډاګه کړی دا او د زلستړي مهنت نه پسې د بانس د پانو نه یو زړپوري ماډل جوړ کړی دی. دی هنرمند څومره وخت کې دا ماډل جوړ کړی او خپل فن سره څومره انصاف کړی دی؟ ګورو د محمد ارشاد په دې رپورت کې. کله کله مې په اړه کې راغله چې دا څونه دعوما کړې ده، دونه غټ شی زه خو نشم جوړولی، دا خو ډېره غټه دعوا ده. یا پروردګاره ما دې کې کامیاب کړي. مردان سره تعلق لرونکی شپږ اویا کلن پروفیسر عبدالکبیر په کال 1968 کې په اسلامیا کالج کې سبق ویلی. خپلې درسګاه سره بې کچه مینه لري او په زړه کې یو خواهش لرلو چې د اسلامیا کالج یوه نمونه جوړه کړي او خپله مینه دنیا ته په ډاګه کړي. زه یو ځل راغلم، دوه ځله راغلم، نهه پیرې راغلم. ما د دې یو یو ګوټ، یو یو دروازه، یو یو کھڑکی، یو یو روشندان، یو یو ورکوټي مناره، غټه مناره، هر څه ناپ کړي دي. تقریبا 250 تصاویر دا به ماته مخې ته پراته وو د دې د جوړېدو په وخت کې. یو میاشت خو دې نه به زه ګیر چاپېره ګرځېدم، دا خو ما مچتولې نه شو چې دا به زه څنګه جوړوم. یا خدای، هغه په کال 2012 کې لومبې ګام واغستلو او د بانس پاڼې، سمت بان، الفی او ګته یې راواغستله او دا میشن سرته رسول یې خپل ضد وګرځوو. روزانه بغیر د صدمې په خپل کار کې مشغول پروفیسر کبیر په 2014 کې دا شاهکار سرته ورسوو. ما تقریبا د ورځې شپږو ګنټو نه والله اته ګنټې خو مکس دی، کله کله به پکې نه ګنټې شوې، لس ګنټې شوې. وړي جمعې دې له ما ورکړې دا ما په 2012 کې شروع کړو، 2014 کې دا کمپلیټ شو. د تاریخي اسلامیا کالج لړخونکې ماډل لیدو سره کتونکي ګوته په خوله پاتې شي، ځکه خو د یونیورسټي وایس چانسلر پروفیسر ډاکټر حبیب احمد وایي چې دا ماډل د پروفیسر کبیر د ادارې سره د بې کچه مینې ثبوت دی او ډېر زر به د داسې نوادراتو لپاره یو ډیسپلی سینټر جوړولی شي. د دې شاته د هغوی د زړه مینه، یعنی اسلامي کالج ته هغه د خپل زړه غوښې ورکړې دي، د زړه وینه یې ورکړې ده. داسې کریشن چې دی نو دا صرف په میټیریل باندې پاسیبل نه دی، دا صرف په هارډ ورک باندې پاسیبل نه دی. دا هله پاسیبل دی چې د یو ضد سره یا د یو ادارې سره یا د سړي د زړه مینه. یاد دی وی چې د کیډټ کالج کو هارټ ریټایرډ پروفیسر عبدالکبیر د دینه مخکې د خانقابې ماډل هم جوړ کړی وو. د بانس د پانو نه جوړ له اسلامي کالج د دې ماډل په شکل کې پروفیسر کبیر د خپل مینې اظهار په یو ځانګړي انداز کړی دی. کیمرمن نیم بابر سره محمد ارشاد، مشرق ټی وی، پېښور.